Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. The program Pekhawar Ghag sa zem waje takar. Katunko ko the corona virus khore do la waje yo khwa ba duniya ki the insani zindagani the mar khule tar se dili no bal alakhta the insani zurat pura kawul la para beshmara the rozgar zariyo ta hum nuksan war kar de pa da rozgarun ke pa awalni number bandi the shadi haluno yo ghat rozgar hum de pa khaybar khutunkhwa sarkar pekhawar ke da rozgaruna the samude ra se band prat de che la waje buzurgun khalak berozgar shwe di او ډیر دغه خلک ډیر د مشکلاتو سره مخ دي نو موږ به تبوسونه کوو نن به دغه خلکو سره به خبرې کوو چې د دې اوټلو یا د دې شادي حالونو مالکانو سره به خبرې کوو دا وی نه به پوښتنه کوو چې د دوی چې کوم د کرونا کې کوم نقصانات شوي دي او یو پیر بیا د ایسوپیز خیال نه ساتلو له وجې کرونا کې سونه کې اضافه شوي ده نو اندیشه ده چې یو ځل بیا د شادي حالونه بندېږي نو دا ټول تبوسونه به کوو د دې خلکو نه دغه شادي حال د مالکانو نه نو چرته ځای مه موږ سره اوسئ جی کتونکو څنګه چې ما تاسو ته ویل چې په پېښور کې د ډېرې مودې راسې دا شادي هالونه بند پراته وو نو په دې ټایم کې یو مقامي شادي هال کې ناست یم د دې شادي هالونو مشر صدر صاحب راسره موجود دی خان ګل صاحب د هغوی نه به دا پوښتنې لرو چې صدر صاحب راته دا هم واضحه کړي چې دا دومره مودې تېرې شولې دومره ټایم نه دا شادي هالونه بند پراته وو نو د کرونا د وجې د هغوی د دې باره کې موږ ته څه وایي جی خان ګل صاحب ډېره مننه ستاسو د قیمتي ټایم راکولو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خان ګل صاحب لگ رہا تھا دا ہم وای چې دا دومره ټایم شو دا ډیر وخت نه دا شادي هالونه بند پراته تاسو راته لگ د خپل شادي حال باره کې وای تاسو خو د شادي هالونو صدر یې دا ټول هر څه تاسو ته پته لگ رہا تھا خپل ځان دا ټول خبرې راته وخای ٹھیک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم خان ګل سٹی شادی حال ایسوسیشن صدر ما جی خبره دا سه دا چې تقریبا وو میشته مونږ کرونا کې مکمل شادي هالونه بندو جی او یقین کوئی چې مونږ کم بوران او کم حالات او کم سخت مونږ تیر کا دا الله تعالی ولې چې تاجران چې دی میاش پس 5 بجې پورې ټایم یا 7 بجې پورې اغم زمونږ رونه دی هغه غریبانو هم تکلیف تیر کو خو مونږ مکمل 7 میاشتو کې مکمل مونږ بند کړو اس قسم هغه یو حالات داسي و چې کم منگسرا خپل لیبر دے ویٹر دے منگسرا کم لیڈیز ویٹر آن دی کم منگسرا سٹاف دے منگ متاثر ہو خو منگسرا اگی ڈیر زیاد خراب شو جی ولی چی دا اگی کم منگسرا چی دا آلریڈی تاسو ته پتا دی وقت کی حکومت سرا مخ کی یو عالمیہ دادا چی نوکریانی نشتا نو 8-10 کسان یا 15 کسان منگسرا لونگ کے کار کی او چونکہ دی کہ خواندم دی او نا خواندم دی او دی وخت کې یقین کوي چې موږ سره دی وخت کې ډیش واشر میټرک پاس دی جی ولې چې دی وخت کې نوکریانو بالکل څه قسم هغه نشته نو هغه ډېر دې سره متاثر شو او راتلل به ماته وي سر جی کله کله وایږي موږ خو دی کې وو میاشتې سختې تیرې کې یقین کې زموږ حالات دې ته راغو چې موږ خپل ډېر زیات پریشانۍ کې وخت تیر کو اخره پورې موږ دا حکومت سره بالکل تاون مکو حکومت سرا اس قسم منگ احتجاج من کو چٹک دے یو وبا دا عالمی و طور باندھے پورا دنیا کے دا نو منگ حکومت سرا مکمل دے کے باقاعدہ آگی سر ٹیمر کڑے ہو چپنز میچ تھے اشپگ میچ تھے وہ میچ تھے پہلا 15 شروع سے 15 روزے لاک ڈاؤن دے بیا میاج دعا درے وہ میچ تھے اس پہ چمنگ پہ ایماندارے درتا ویما چی یو یو غریب طبقہ دا یو متوسط دا یو درمیانہ طبقہ دا مونگ خو بالکل پہ ایماندار سڑک تا رہو زمنگ خپل دا یو غریب طبقہ دا خو تا سو پتہ آلریڈی غریبانہ نہ ہوئی چی غریب خو اسے گھڑ بڑ دے نو مونگ خپل آخر کے دے حدا پر رہو چی زمنگ نور قوت برداشت ختم شو جی خان ګل صاحب لگ رہا تھا دا ہم واضح ہے کہ مختلف کاروبارونو والا مظاہرے اکڑل احتجاجونه اکڑل خو مونږ نه قتل چې دا ستاسو دا شادی هارونو والا چې تا احتجاج کړی وی مظاہرہ کړی وی نو دا ولې د دې څه وجہ ده مونږ جی مونږ ته پتا و چې دی وخت کې وبا دا کې دې شي زمونږ دی پروګرامونو په وجہ دا زیات شي نو مو مکمل حکومت سره هر قسم اقدام چې هغه کړی دی چې کرونا دا یا ایس او پی سمستا دا مونږ چې بس ټیک دی وخت کې دا یو وبا پھیلاؤ دا کرونا وائرس والا
نو مونږ اس قسم مظاهره پدې کې دې شي چې زمونږ دی مخنیوي سره یا مونږ دا پروګرامونه نه کوو نو دا وبا کم شي وجه دی وجه کله خلک را غونډي کې دې سره وبا زیاتېږي او مونږ کوم سره اس کې هر قسم تاوان کو چې یاره مونږ خپل لون ولا خپل اجلاسونه راوختي دي چې به وخت کې پتہ چې دا وبا لاس ملاول سره یا راغونډې دو سره یا فاصله کمې دو سره یا یو بل سره خبرو سره پلاویږي نو مونږ به حکومت سره مکمل تعاون کوو او حکومت چې مونږ دپاره دا وګورئ چې دا حکومت فرض نه دی زمونږ خپل هم فرض دی چې دا یو بل صحت دا حکومت مونږ ته وینا وکړو دا خو زمونږ باندې دا د دې بد اثرات راځي وجه کرونا یو بل سره ملاوي دو سره یا ټوخي سره یا نور حالاتو سره یا نور دی کې یقین کوي چې مونږ به خپل ګرځېدو شادي الونو باندې او دا به باقاعده وزٹ کولو او هغې ته به میل لږ صبر وکړي خو برداشت شو ټولو ختم وو یقین کوي هغې مونږ نه حکومت سره مونږ تعاون کوو او کله پورې دا وبا حکومت سو پورې اعلان نه کړي مونږ اس قسم لارې تم نه راځو نه احتجاج کوو نه اس قسم داسې هغه کوو چې حکومت دې باندې دا کرونا وبا زیاتېدو کې مونږ طرف نه سمسته جوړه شي جی خانګل صاحب لګ راته دا هم وایه چې په پیښور کې به دا ټایم څومره شادي حلونه بی او ستاسو سره څومره شادي حلونه دي تاسو د هغې شادي حلونو صدر یې نو د هغې شادي حلونو د نقصان څه اندازه درته شته تاسو ته داسې کار دی جی چې تقریبا 90-85 شادی حال دي پورا په پیښور آس پاس یونیورسٹی روډ احمد آباد ورسک روډ هغه کې 45 تقریبا مونږ سره په پېښور کې دي دی کې سرګولر روډ دلزاغ روډ رنگ روډ مختلف ځایونو کې 45 شادی حال مونږ سره دي سیټي کې دا غزه پرزیدنت ما او بقایا چې دی یونیورسٹی روډ بل هغه سیستم دی جی هغه مونږ سره هغه نه دی جی زمونږ زیاتره دا واړه شادی حالونه دي زمونږ دا حالونه چې دي یو تقریبا کار چلول والا شادی حالونه دي چې د خلکو کورونو کې کیپیسٹی نه یا هغه نه نو ورکوټې سطح باندې زمونږ شادی حالونه مونږ هغه یونیورسٹی روډ یا غټ شادی حالونو هغه بیل یو سیټ اپ دی مونږ کیټیګری وایز چې دی کیټیګری 2 یا 3 کې راځو نو زمونږ سیټي خپل مفادات دي نو په دې وجه مونږ سیټي کې خپل یو کیبینټ هغه جوړ کړی دی جی صدر صاحب تاسو ته به پته وي حکومت یو ځل بیا نوی ایس او پیز جاری کړی دی تاسو ته هغه یو ایس او پیز څه دي تاسو یې لږ موږ ته واضح کړئ جی ایس او پیز کې تقریبا 300-400 کسان شادی حال کې 300 کسان الاؤڈ دي جی او آؤٹ ڈور 500 کسان الاؤڈ دي او سماجی فاصله چې دا هو تقریبا 8 کسانو ټیبل یې 4 کسان نو دغه سه ماسک ضروری دے او دین علاوہ سینیٹائزر میخے دے ٹیمپریچر گن میخے دے خلق و اویئرنیس ورکو مختلف شادی حالوں کے مونگ باقاعدہ پوسٹر لگولی دی دے بارہ کے اویئرنیس بارہ کے مونگ پر سختے سر پدے عمل کو دی بل از ڈی سیم او اے سی گانم دے اعتراف کرے دے چ واقعی پشاور شادی حالوں والا چی دی ایس او ویز باندھے مکمل عمل کئی او مونږ هم دغه غواړو چې ټیک دی حکومت دې ټم کې مونږ باندې لږ چیک اینڈ بیلنس هم شروع کړی دی چاپی موئی هو آئی چې ګوري چې یاره سیٹی والا مکمل یا زمونږ کے پی کے والا شادی انہوں سانه چې دی یونیورسٹی روڈ والا ټول ایس او پیز باندې مکمل عمل درآمد کوي لګیا دی او مونږ بیا هم ستاسو په توسط باندې یو میسج ورکوم چې ګوري دا مونږ د پاره دی دا احتیاط به دې ټیم کوو نو مخکې دپاره مونږ دپاره به نور مراحل به ډېر اسانه وي صدر صاحب حکومت نوی ایس او پیز جاری کړی دی تاسو د دغه ایس او پیز سره څومره اګری او په هغې باندې څومره کار روان دی تاسو به مختلف په دې شادی حالونو ته به وزٹ هم کوئ آیا تاسو په خپله ګورئ چې څوک شادی حال هغې ایس او پیز خیال نه ساتي جی بالکل زه اکثر شپې ټیم کې زیما زموږ سره چیرمین دی وایس چیرمین دی جنرل سیکرټری دی مونږ وقاعده ګاډیو باسو دی حالونو باندې وزٹ کوو او هغې ته همدغه وینا کوو چې 10 بجې حکومت یو ټایم یې دی او وتو وتو کې تاسو پتا 10-15 منټو لګي خو مونږ کوشش کوو چې 10 بجې شادی حالونه بند کړو او دم ګورو چې یاره چا ټیک دی روټې ټیم کې خو تاسو پتا ماسک نه کېږي ولې چې روټې چې خوړې نو ماسک والا زمن کو زوی
موږ دا چې کوچ آیا دی سینیټایزر خې دی ماسکونه خې دی او دا سوشل ډیسټنس چې کم دی د دې خیال ساتي نو په دې وجه موږ یو وزټم کوو او باقاعده هغې ته وارننګ ورکوو چې دې ځل تاسو لږ ډېر وایلیشن کوي دام ختم کوي او ان شاء الله داسې خبره نه ده ما خپل وزټ کړی دی مکمل حکومت سره زموږ شادی عالونو نه مکمل تاون کوي لګیا دی جی صدر صاحب د عمران خان یو څو ورځې وړاندې یو بیان راغلی هغې کې هغوی ویلي دي چې کوپرس کا د شادی هالونو والا د ایس او پیز خیال نه ساتي یا د خلک د ایس او پیز خیال نه ساتي نو یو وارې بیا هم موږ لاکډاون لګولی شو د شادی هالونه بندولی شو نو د دې شادی هالونو سره چې څومره د زرګونو خلک به بیروزګاره شوي وو مخکیم او یو ځل به بیا د بیروزګاره کېدو اندېښه ده نو د دې باره کې تاسو څه وایئ تاسو به څه لایحه عملي کو پرس که دا دوباره دا شادیونه بند شي خو ستاسو نقصانونه ډېر زیات شوي دي نو یو ځلې به بیا دا نقصانونه کېږي کو پرس که دا ایس او پیز خیال نه ساتي تاسو به څه لایحه عملي بله خو خبره دا ده جی چې موږ خو ایس او پیز مکمل خیال ساتو خو وزیر اعظم صاحب بیان خو زه دا ویم چې ټیک دی خو دې وخت کې دا هغه ته اندازه ما بی آر ټي کې تاسو وکته چې رشونه دا سیاسی جلسے لکونو په تعداد کې دین علاوه نور مال تا نور ارضی ته لاړ شي دنیا خلک ریل گاڑی ته لاړ شي بسونو ته لاړ شي زه وایم چې صرف کرونا په شادیال کې دي تا ښکاری بجائے چې په ارضی کې رشتے ارضی کې دا حالات دے خو زه کله اورم وجش سار چکی کی پہلے خبر دائی چې شادیال نو وګورئ جی شادیال سره تقریبا 40-50 کاروبار وابسته دی خالی شادیال نه دی جی شادیال سره جیولری والم دی کپڑے والم دی غوښې والم دی کیمے والم دی کباب والم دی دیگیان والم دی مطلب بلا جی دی سره سیکٹر وابسته دی او زما خیال دی چې بقایا مونږ د دې متمل کېدی نه شو چې دوباره دا لاک ڈاؤن لګي چې ولګېدو مخکې وو میاشتې کم مونږ یقین کې چې پہلا زما خپل جی چې دې وخت کې د یو لاک ڈاؤن وو میاشتې کم تیر شي زه قرضدار شوی یم جی یقین کوي چې دانه کاروبار کې زه دانه قرضدار یم چې هغه وو میاشتو کم مالک کرایې دي هغه معاف کړي نه دي او مالک هم دغه وایي چې یاره مونږ ته کرایې روسي ته مونږ کمشنر صاحب ته ټول لاړو چې یاره کم از کم تاسو یو نوټیفیکیشن څنګه سکولونو لپاره جاری کو چې پرائیویټ سکولونو لپاره چې یاره دا لګون ته د دې فیسونه مالی نو کم از کم شادی الونو لپاره یو نوټیفیکیشن جاری کوي چې کم از کم مالکان دې مونږ نه د کرایې مطالبه نه کوي او مالکان دا نه څخه هغه کړي وو چې بس تقریبا 4-5 شادی الونو سیټي کې بند هم شو په دې وجه چې د هغې حالات دا نه هغه ته ورسېده چې بقایا هغې کرایې ورکولو هغه سخت نه وو نو دغسې حالاتو نو دا کاروبار کم یو انډسٹری ده جی شادی حال یو انډسٹری ده دا به هم بند شي جی او بل دا دی چې موږ نورو د دې لاک ڈاؤن متمل کېدی نه شو موږ به ان شاء الله بیا به خپل یو لای عمل تیارو ولې چې ما تاسو ته یو خبره کړه چې موږ سره خالی زموږ شادی حال نه دی جی موږ سره بلا سیکٹر دی جی کم موږ سره وابسته دی او موږ سره ټولو کې لویه خبره دا کم چې موږ سره 10-12 کسان نه دي دا 10-12 فیملیز دي جی فیملیز کې بیا دا ته پتا هر فیملی کې 8-10 کسان دي سره ریلیټډ دي نو دا بیا غریبانو موږ خو دغه وایو چې موږ به کال نور بند کوځئ جی موږ دا شادی الونو کرایې راکوي زموږ دا کور خرچې زموږ د بچو فیسونه هر څه پوره کوي نو موږ خو په دې هغه نه یو خو موږ دا غواړو چې موږ حکومت سره به تعاون کوو او ایس او پیز به خیال ساتي حکومت به دا ګوري لګیا دی چې مکمل شادیال والا مکمل عمل درآمد کوي هغه سیټي والا دی که یونیورسٹی روډ والا دی که ورسک روډ والی کم سپاہی پیخور کې چې کم شادیالونه دي ټول ماشاء الله ایس او پیز ډېر زیات خیال ساتي او زما حکومت وقت هم دغه مطالبه ده چې نور کم زموږ برداشت دی هغه نور نشته او هسې نه چې زویم چې زموږ داسې حکومتی انتظامیہ سے تصادم راشی یا ساغر راشی منگ دیا نا بچ کے دو دفعہ ہو جا حکومت عمدہ کا مطالبہ کو چے دے سیکٹر کے اس قسم انہیں چمنگ آلریڈی شادی حال تھا راضون ہو تس تو پتہ ٹول کے زیاد ایس او پی شادی حال کے پدی دی اور یہ سڑے راضی تیاری کی کپڑے بدلے اسپرے لگ گئی صفا ستھرا راضی بولے چاہ دادا فیملیز کے سڑے چیزی او خاندان کے نواغ پل
سج دج کی راضی او بلدا دے مونگ اخپل حالونو کی ارم صفائی ڈیٹول ارس استعمال پا دے کہو چی کم خالی عالمی چی علم صفائی خیال ساتو چی سوک بکنگ لرا چی اگولی چی یارا واقعی شادی عال مکمل صفا سو دے ایوان چی باترومونا او کچن پورا چک کئیو مونگ دے دی مکمل ار قسم صفائی خیال ساتو پا دے چی مونگ سر زمونگ دے دا کاروبار دے او دے کاروبار سر مومی نا کہو جی جی صدر صاحب تاسو د شادی هانونو صدر یې ته چې څومره شادی هانونو دی حکومت خو خپل کار کوي ډېرې مسلې به یوې به ته به مونږ تاسو د خپل طرف نه خپل سکرین په ذریعه باندې به مونږ حکومت ته دا کو چې تاسو د دې صدر صاحب دا خبرې وره دوی وایي چې مونږ د یو سی پیزم خیال ساتو خپل چې څومره مونږ نه کیږي هغه مونږ کوو د صدر صاحب نه به دا هم تپوس کوو صدر صاحب د شادی هانونو کې په زرګونو خلک مزدوران دي کار کوي کم دا بیٹران دي تاسو خپل ذاتی توګه باندې صدر یې داسې څه پلان لري د دوی باره کې چې کوم دا شادي حال بند دی آیا د دې غریبانو سره تاسو سره څه پلان داسې څه شته دی په ذهن کې جی نمبر ایک خبره ده زمونږ خپل ځان لپاره پلان په دې نشته کنه جی چې کم کرونا تیر شو مونږ ځان له په ایماندارۍ دانا زیات متاثر شو کنه خو هغه نه باوجود مونږ خپل ویټرس لا خپل منیجرانو لا دی لا سنس پیسې هم په دې ورکولې چی دی غریبانان بس کئی آخر آخر با لائن آرڈر مستہ جوڑا شی غلاگانے با کئی شکے با کئی یا سبل دا سے لارا با اختیاری کم کیچے دے حکومت دا پارا پریشانے باز با جوڑی گی مونگ آگتا امدگا سے ار قسم مراد بم اور کولو چی دی کم از کم اخپل دا عزت جون تیر کیجی ڈیرا مننا ساسو دا قیمتی ٹائم را کولو کتون کو داو دا صدر صاحب چی کم تاثرات و کم خبر ہم تاسو خدمت کے منگا دروران دیکھ لے اس پا منگا زو دا دے مقامی شادی حال چی کم منیجر دا اغوی نبا تا پوس کو چی اغوی دا دے شادی حال یا دا دے کرونا دا وجہ چی دا کم نقصانات تی دا اغوی نبا دی تا پوسو نا کو یو تا پوس پا دا ہم کو چی آیا دا دے شادی حالونو بندولو دا سره به کرونا ختم شي جی کتون کو د صدر صاحب خبره تاسو اوریدلې د ټایم کې یو مقامی شادی حال منیجر صاحب را سره ناشته محمد یاسر صاحب د هغوی نه به تاسو کو چې دا دومره موده او شوله شادی حال بند وي نو د هغوی د کریانو سه حساب د ټوله پښتنې دي هغوی نه تاسو ډیره مننه تاسو یاسر صاحب موږ د ټایم را کولو مهرباني جی جزاک الله تاسو ډیره مننه چې تاسو دومره راغلی زموږ د اواز تاسو په ذریعه سره مخ کې ورسی یاسر صاحب لگ رہا تھا دا وایا چھ دا دمرا مدا چھ کم دا شادی حال بند وے ستاسو شادی حال ہم بند ہو نو ستاسو دا کریانو یا ستاسو چھ کم دا مزدوران ویٹران تا سرو دا ہوی دا کریانو یا دا نقصان بارہ کرا تے لگو ہے بس زبتا ست دا وے ما چھ دا کم حالات من بنی تیر شو نو دا دین یو اللہ خبر دے او حکومت خو چھ کم دینو اغا بالکل زمن گڑ تپوس نہ دے کڑے او کریانے خو من تا یو روپے نہ دا معاف شوی پلکاو کریانی دی د شادی حالونو د ټولو یو روپے مونږ ته نه معاف شوی اوسه پوری او البته چې کوم مونږ سره د سټاف ته ویټران دی مزدوران دی نو زمونږ د شادی حال سه 20 نه 25 پورې سټاف ته هغه ټول بے روزګار او ډیر سخت حالاتو کې اغیدا وخت تیر کو او الان کې اغیدا کور کې ډیر زیات مشکلات راغلي دي او خلک چې کوم دینو ډیر زیات مجبور شوی او په دې مجبورۍ دوران کې بس بیا شادی حالونه کولو شو د دین نور زیات برداشت ممکن نو یاسر صاحب شادی حالې کولاو شولې تاسو وکټلې نن سبا شکر دې زګور ما ډېر شادی حالونه کولاو دي خمزدار او دونه هر سیس وکړ روان دي د ایسوپیز څومره خیال ساتل کیږي د تاسو په دې شادی حال کې مونږ خو جی د ایسوپیز چې کوم د حکومت طرفه مونږ ته ملو شوې دي نو پاغي باندې خو برپور طریقې سره مونږ عمل کوو باقاعده دوه کسان اغه ته ولاړی ویټرانو ورته درولي او چې کوم خلک حال ته انټر کیږي نو اغه کې مونږه یو کس ته ماسک ورکو داسې چې کوم دنو سینیټایزر ورته په لاس باندې ولګو باقاعده حال کې سپرے کوو د پروګرام نه وړاندې چې کوم دنو ټول حال کې مکمل سپرے وکړو او پس دا غینه چې کوم دی بل چې کوم 300 کسان موږ د حکومت یاد کړی دي د هغه مطابق سره موږ پروګرام اخلو موږ تقریبا اوس دې لګ وخت کې ما 100 پروګرامونه هغه کینسل کړو ولې چې دا غي پروګرامونه زیاتو هغه 1200 کسانو پروګرامو او زمونږ د پښتنو علاقه د خامخه خاندان وی دغه وی نو هغه پروګرامات مونږ کینسل کړو مونږ چیرې د حکومت سره په دې سوپیز باندې مونږ مخکې مزل وکړو یاسر صاحب د دې سوپیز سره د نوې سوپیز سیستم جاری شوې دي د دې سره تاسو مره ایګری او دا سی سوپیز څه دي سوپیز خدای لري چې ماسک او سانیټایزر دا لازم دی هر یو کس لپاره او
چې کوم د 300 کسان دي نو په دې کې موږ ته لږ مشکلات جوړیږي چې موږ ته کسان دغه کې مغاړه نه کوي اکثر چې کوم د موږ سره پلان جوړیو او هغه وی چې را 300 کسان خو چې کوم د زموږ د کور خلک جوړیږي نو په دغه کې موږ لږ مسله ده او بل دا 10 بجې ټایم چې کوم دی نو دې کې موږ ته ډیر زیات مشکلات وي 10 بجې چې موږ خلکو ته لایټ آف کو یا څوک په زور وباسو نو خامخا موږ سره تکرار راځي نو پاره کې موږ سره ډیر زیات مشکلات وي نو بس چلی ګور سره حکومت چې کوم سپیس جاری کړی دی باقاعده او داغي به وجود موږ باندې بار بار چاپیم والی کیږي دلته چې کوم دې موږ تنګي او کله اے سی راشي کله ڈی سی راشي کله نور داسې پولیس والا چې کوم دی اغیر راشي او موږ بار بار تنګي چې رتا سو سپیس حالان کې موږ سره هر یو شی پوروي جی یاسر صاحب لګ را ته دا هم وایي چې د ایس او پیز خیال خو تاسو څنګه په خپلو خبرو کې ویل چې موږ ساتو سینیټایزر ماسک تاسو اوس مچولې دي ما وکتل دلته چې څومره خلک دي ماسکونه اچولي دي شکر دی د ایس او پیز خو ډېر خیال ساتلی کېږي خو د هغې باوجود تاسو د حکومت نه کوڅه غوښتنه لرئ نو حکومت نه خو دا غوښتنه لرو چې موږ ته کم از کم د کرایانې هغه سر ریلیف راکړي د کرایانو باره کې یا زموږ د کم چې کم تاوانونه شوي دي په دې باندې موږ وایو چې یاره څنګه سو موږ ته ریلیف راکړي نو بهتره به وي دا دومره موده چې یاسر صاحب دا کم تاسو سره ویټران دي دا هم بې روزګاره بو هغه کې بس ویټران ما کتلی و چې دلته به تاسو سره بیا هم ستاسو د کرایانې ستاسو د ویټرانو د خرچې دا به کم ځینې تاسو پوره کولې حکومت د سره په دې کې سلاس امداد کړي کو نه ستاسو د صدر صاحب سره یا ستاسو خپل یونین سره داسې سشته هغه طرف نه نو سنا سو تقریبا سو دو میاشتو پوری منګه دغه کرایانی او دا چې کوم د خلک موږ سره سټافو نو دی هغه خیال مو ساتلو خداغي نه پس بیا مالکان وی چې را موږ کوم برداشت ختم شو نو بیا داغي نه پس بس دا کسان موږ فارغ کړو حال تم تالیو لګولې مکمل ریوشه بند شو نو بیا دغه کسان هغه بار بار موږ ته فونونه کول چې حال بکله کولا ویږي او ډیر لگا په انتظار باندې وو سمره خلک چې مو سمره مرګري یا چې کوم دا سټافو او مالکانو سره بار بار رابطه کې دي چې را حال بکله کولاویږي حال بکله کولاویږي نیوز به کته او بس چې دا کله هم یشته پس دا یو خبر راغی نو د خوشاله نه بس ډیر زیات خوشاله موږ لکه الکان چې کوم دا ویټران دي د غدي دا ټول ډیر خوشاله وي یره په هر یو ایس او پیس باندې موږ عمل کوو اوس هم موږ چې کوم دنو خو په ورده کې او هغه ټوپې مرته پیدا کړی دي او کم چې د دستاني وی دغه وی دا ټول چې ګندم باندې باندې باقاعده خیال ساتو یاسر صاحب بیره مننه اخیری پښتنه ده د حکومت نه حکومت تاسو سره رائے ورکول واړې په ذاتی توګه باندې چې ایس او پی اس خیال هم ساتل کیږي هر یو سیزم کیږي تاسو په دې ډېر ټایم نه باندې شادي حالو کې کار کوي منیجر ته پوسټ باندې نو سره رائے خو بس تاسو وی کنه حکومت ته سره رائے ورکول واړې حکومت دا وایو چې موږ د نور نه تنګي مونږ په ایس او پیس باندې پوره یو مونږ دلته چې کوم دی کم کسان چې تاسو یاد کړی 300 هغه مونږ فالو کوو دغه سي کم چې دا 10 بجې ټایم دی دی باندې مونږ عمل کوو اوس د نور باقي مونږ نه تنګي مونږ چې کوم دی اوس بار بار دا اوازیم کیږي چې را شادي حال واپس بنديږي نو دې سره چې کوم دی نو زمونږ هغه غبرهټ هغه زیاتیږي او مونږ چې کوم دی نو زهنی طور سره ډیر زیات یعنی پریشان یو چیرې دا به اخر څه چل کیږي چې کله سار کې راشو او دلته وګورو کینو نو صرف هم دغه زمونږ بحث وي چیرې شادي حال چرته بند نشي او بل چې کوم مونږ اډوانسونه اغستې دي کرایانې دي دغه دي نو دا ټول چې کوم دی مونږ واپسی ده نو ډیر زیات خراب شو دې نه پس دې مونږ حکومت نه تنګي او مونږ خو په هر یو شی باندې چې کوم دی نو باقاعده عمل کوو ډیر مننه دا و یاسر صاحب تاسو د یاسر صاحب خبرې اوریدلې کتونکو یاسر صاحب وایي چې موږ چې سمرم د حکومت چې ایس او پیز موږ ته کم مخکې جاری کړو هغه سره ور سره چې کم راته نوې هم جاری شي د هغه هم خیال ساتو موږ په خپل باندې وکتل یاسر صاحب یا د یاسر صاحب چې سمرم سټاپ او وی ټولو سینیټایزر او ماسکونه لګولې د ایس او پیز خو پوره خیال ساتي خو هغه صرف د حکومت نه دا یو وختنه لري چې خدا را تاسو به موږ باندې رحم وکړي موږ له ذهني ټینشن مرا کوي موږ چې کله د کور نه روزو کله دلته راځو نو یو نوې خبر راته خلک کوي چې یاره نن به شادي حال بندیږي موږ سره بیا هم هغه غم شي چې کم موږ سره مخکې وو چې یو ځل موږ د ټولو خلکو نه اډوانسونه اخیستي دلته اډوانس بکنګ کیږي د هوټلو دا یو طریقه کاری او بیا چې کله لاکډاون ولګېدو نو موږ ته ډېر غټ مشکلات راغلي وای چې موږ سره ډایرک هغه یو زوړ دغه بیا را یاد شي نو خدا را موږ باندې دا سختې مه تېروي او موږ سره لږ رحم وکړي موږ سره د مې ټایم شوی دی یو وړه غونده د ماخلو د مې نه پس راشو نو د مقامي خلکو نه به تاسو نه کو چې د هغوی د دې باره کې سوال
ویلکم بیک کتونکو کتونکو یو بل شادی حال تر غلې ما دلته به تپوس کو د دې مقامی شادی حال د منیجر سره خبرې کو د هغوی نه به تپوس کو چې د دې زې د ایس او پیز باره کې هغوی سوې منیجر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام جی منیجر صاحب سب سے پہلے تو آپ ہمیں اپنا تعارف کروائے اور منیجر صاحب کے بارے میں میں نے یہ سنا ہے کہ یہ مختلف شہروں میں انہوں نے مختلف شادی حالوں میں کام کیا ہوا ہے تو سب سے پہلے ہمیں یہ بتایا کہ یہ جو حکومت نے نئی ایس او پیز بنائے ہوئے ہیں یہ کیا ہے ہمارے ساتھ ذرا جی یہ ابھی 300 بندے کا انہوں نے کہا کہ 300 بندے کا فنکشن کر سکتے ہیں جو یہاں پہ کم از کم کے پی کی حد تک جو ہے نا ناممکن بات ہے چونکہ 300 کا فنکشن جو ہے نا وہ یہاں پہ بہت مشکل ہے چونکہ 300 کا 350 کا پنجاب میں مطلب کہ یا پھر سینٹر میں جو آپ کرتے ہیں تو وہ تو ایک نارمل فنکشن ہوتا ہے 350 کا وہاں پہ پہلے بھی 10 بجے لائٹس کو رات کو لائٹس بند ہو جاتی تھیں کہ مطلب اسلام آباد میں کب کر لیں یا لاہور میں تو یہاں پہ جو میں نے دیکھا ہے چونکہ میں لاہور اسلام آباد اور میں سیالکوٹ پنجاب ٹوٹل مطلب میں کام کر کے یہاں پہ پشاور بھی ہوں تو یہاں کا کلچر الگ ہے یہاں کی زبان الگ ہے یہاں کا بالکل ایک الگ سسٹم ہے تو یہاں پہ یہ 300 کا کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے بہت زیادہ مشکل ہو گیا ہے کیونکہ یہاں پہ جو نارمل فنکشن ہے وہ 1000-1200 بندوں کا فنکشن ہوتا ہے تو یہاں پہ بہت مشکل کام ہو گیا ابھی نہیں کر سکتے ہیں مطلب یہ ابھی امپاسبل بات ہے میرے پاس ایک جو جن کا فنکشن ہے نیکسٹ ویک ایک مہمان ہیں وہ ادھر پیچھے نزدیک میں ہی رہتے ہیں تو آپ آئے ہیں چونکہ آپ اچانک آئے ہیں تو وہ میں نے ان کو بھی کال کی ہے تو ان کو بھی میں نے بلایا ہوا یہ میرے ساتھ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اگر کہتے ہیں تو میں ان سے بات کروا لیتا ہوں آپ کی ان سے بھی ہم بات کر لیں گے منیجر صاحب سب سے پہلے ہمیں یہ بتائیں کتنے عرصے سے آپ یہاں اس شادی حال میں آپ جاب کر رہے ہیں جی میں پچھلے تقریباً 5-6 سال سے یہاں پہ ہوں اور ابھی چونکہ ستمبر میں چونکہ کھلا ہے اور ستمبر میں جو انہوں نے آن کرنے کا کہا ہے حال کو تو مشکل ہو گیا ہے ابھی چونکہ ستمبر سے ابھی چونکہ اکتوبر نومبر ابھی اکتوبر تک تو کچھ بھی نہیں ہے تو نومبر سے شادیوں کا سیزن شروع ہو رہا ہے تو اس سے پہلے 6-7 مہینے بند رہا ہے بند شادی حال میں سبھی اسٹاف کو سیلریز وغیرہ دینا یہ سب ہم نے کیا ہے اسٹاف کے لیے بھی مشکلات ہیں ہمارے لیے بھی مشکلات ہیں اوپر سے یہ ہے کہ فنکشن دن بہ دن کینسل ہوتے جا رہے ہیں جو ہم نے فنکشن بک کیے تھے سارے مطلب میکسیمم فنکشن ہمارے کینسل ہوتے جا رہے ہیں چونکہ ایس او پیز کو لوگ نہیں مطلب اس پہ کر نہیں سکتے ہیں کوئی لوگ 300 کا کدھر کر سکتے یہ جو ابھی شادی حالوں پہ جو ایس او پیز نئے جاری کیے ہوئے ان سے آپ کتنا ایگری کرتے ہیں اور یا اس میں کتنی چینجز آپ کیا سمجھتے ہیں کوئی ذاتی طور پہ کوئی رائے ہے آپ کے ذہن میں جی ذاتی طور پر رائے یہ ہے کہ 2 گھنٹے کا انہوں نے جو ٹائم دیا ہے کہ 2 سے 3 گھنٹے مطلب اس میں فنکشن وائنڈ اپ کرنا ہوگا تو 2 سے 3 گھنٹے میں رش بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے تو اسی ٹائم کو اگر تھوڑا سا لمبا کر دیا جائے تاکہ لوگ آئیں اور مطلب 2 گھنٹے میں ہمنا فنکشن ختم کرنا ہوتا ہے ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ 2 گھنٹے کے بعد جو ہے نا گورنمنٹ نے آ جانا ہے پولیس نے آ جانا اس کو بند کروا دینا ہے لہٰذا ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ 2 گھنٹے کے اندر وائنڈ اپ کریں تو 2 گھنٹے کے اندر جب وائنڈ اپ کرنے کے چکر میں پڑیں گے تو اوبویسلی رش تو ہوگا تو اس میں تو کرونا اور پھیلے گا اس میں تو کرونا کم نہیں ہوگا تو اس کے لیے یہ ہے کہ اس کو تھوڑا سا لینتھی کر دیا جائے اگر تھوڑا سا لینتھی کر دیا جائے تو اس میں تھوڑا سا کنٹرول کیا جا سکتا ہے منیجر صاحب اتنا عرصہ شادی حال بند رہا ہے تو کیسے سروائیو کر لی آپ کو اب کے جو شادی حال کے جو مالکان ہیں ان کی طرف سے میرے خیال میں آپ لوگوں کو سیلری تو ملتی ہوگی اگر نہیں ملی ہے تو آپ ذرا ان کے بارے میں آپ لوگوں نے کیسے سروائیو کیا ہے اتنے عرصہ اور حکومت نے عمران خان نے ایک نیا بیان ان کا آیا ہے کہ اگر ایس او پی ایس کا خیال نہیں رکھا جائے گا تو ہو سکتا ہے کہ اندیشہ ہے کہ ہم شادی حال کو دوبارہ بند کریں گے تو آپ کیا سمجھتے ہیں پھر کیا کریں گے آپ لوگ جی بڑی مشکل سے سروائیو کیا ہے چونکہ مالکان کی طرف سے ہر سیلری تو ملتی رہی ہے لیکن یہ کہ خالی چونکہ یہ ویٹرز ہمارا جو اور حساب کتاب ہوتا ہے ویٹرز طبقہ ہے ان کا ٹپ کا حساب کتاب ہوتا ہے ان کے جو فنکشن کے انسینٹیوز ہوتے ہیں اس کا حساب کتاب ہوتا ہے ان کے لیے بڑا مشکل چھوٹا اسٹاف ہے اس کے لیے خاص طور پر بڑی مشکلات ہو گئی تھی چونکہ ابھی سارے اسٹاف آپ کے سامنے کھڑا ہے تقریباً مطلب جو کچھ لڑکے میرے ساتھ کھڑے ہیں تو ان سے آپ بات کر سکتے ہیں بڑی مشکل سے وہ کیا ہے تو بڑا مشکل ہو گیا تھا جی بڑی مہربانی دا او مسر دے مقامی شادی حال منیجر صاحب دل تم سر لگنور ملگری زما حمزولی ویٹران موجودی دا ہوئی نہ تپوس کو چھ ہوئی سنگ سروائیو کو دا خپل چھ دا سمر وقت لاک ڈاؤن نو ہوئی سکول آیا دل تپا جاب باندھی کو نو نو پرس کے دینا علاوہ ہوئی سکول رورا سنگ بخیر السلام علیکم السلام رورا لگ رہا تھا دا ہوا چھ نم دس دے او دارا تو دا سمر ٹائم نہ دل تک کار کے لگی ہے زما پینزا کال ہو شو چھ دل تک کار کوم او ز لاک ڈاؤن کے منگلا نے کانو پیسے را کولی جی
صاحب ملګری مې وای چې مونږ ته خپل مالک چې کوم د شادی حال اونر دی او مونږ ته تنخوا راکوله نو په هغه باندې زمونږ گزاره کېدله خو درته وای چې د دینه علاوه تاسو بل څه کار هم کوئ کو نه بس هم صرف دلته یې تاسو بس هم دلته یو بس همدا فارغ وو بے روزگار ہو جی صحیح دا دلته یو بل ځوان ناصر هم ولاړ دی دا هغوی نه به تپوس کو چې هغوی د دې خپل باره کې مونږ ته لګوئ چې هغوی به څنګه ژوند تیرولو دوست په خیر علیه السلام علیکم جی وعلیکم السلام دوست لګ راته وایي دا لاک ډاون تیر شلو حالات ډیر بد حالات ما ظاهری خبر ده یو سړی اچانک خپل کار روزگار بند شي هغه ته پته نه چې زه به مخکې سکم تاسو به سکول خپل د بیټری خو بند شوله شادی حال بند شو کار روزگار بنو تاسو خپل ژوند به څنګه تیرولو السلام علیکم جی بس جی زمونږ خدای دې نیکانو سره زمونږ خو کی هغه چې دین بیا موږ سره چې دین په دې کورونا کې ډیر کوآپریټ کړی دی او سر بس کرونا وا ارسه بندو موږ هم چې دین ډیر په مشکله باندې چې دین دا وخت پاس کړلو او سم چې دین او دا دې سټیل چې دین لګ مسالات روان دي حکومت طرف نه زمونږ ډیر حالات خراب دي دی وخت کې جی مننه ستاسو د ټایم راکوتونکو یو بل ځوان سره موجود دی فرمان نومې دی د ډېر وخت نه دلته دی ویټری کوي لګیا دی هغه نه پته پوس کو چې هغوی دلته کې څنګه وخت تیرې لګیا دی فرمانه په خیر شکر مهرباني ډېره ډېره مهرباني فرمانه څومره ټایم نه دی شادي حال کې ویټری کې لګیا زه خو سر شپه کاله زمو شو دلته او دلته کار کوم زمونږ کانو سره خو ډېر تیر غلو ورکی زمونږ ډېر زیات عزت کړی دی ډېر زیات موږ له پیسې میاش په میاش راکولی او د حکومت سره مال اوسه پر لس روپۍ نه ملو شي زبال بچدارې ما د والم ما شپږ میاشې په کور تیرې کی زب سکوم زه غریب سړی زه مال خو دی ولاره حکومت خو یې کنه زب سکوم غریب سړی ما او نه یو سکارم را سره لاس کې نشته موږ سره خو دې نیکان سره ډیر خو کی ډیر سره منډې تړي را لویلې موږ منیجر صاحب سره خو دې کی زموږ ډیر عزت کړی هر څه کړی دي خو زه عمران خان دا شکایت دی چې موږ غریبانان بس خو خیره پوري ته مال موږ بس خورو یو خو چینیم ګران شو اورم ګران شو ار یو شی اور په بیا دی موږ غریب بس کوم یا به خودکشي لته یا بس کوم زموږ سره دا خبره کوله چې حکومت سره موږ له سمې له شي نو به دې بډیر مهرباني دا عمران خان صاحب نه د خلکو شکایتونه په خپل ځای باندې خو زه به د خپل رور ته وایم چې ټیک شو اهو بیل خبر ده خو خو ایس او پی جاری کړی دي نو د هغه ایس او پی باره کې دل تر دې ځای خلک خیال ساتي ولی نه زمونږ کان ډیر زیات خیال ساتي خو نور نه ساتي کسان اډو راځي نه هیڅ څنګه کوي نه موږ سره ستاون کوي نه سپیسې راکوي دار سره زمونږ نیک خپل کوي ریو شي خپل ځان هر یو شي کوي موږ سفر څنګه نه درغي سوګدا ته پوسې نه دې کړی جیزا سی صاحب دتا لاک ډاون تیر کو چټنه تیر کې تالیو لس روپۍ ملاوي شي یو قسم زمونږ ته پوس نه کړی سوي د نیک نه بغیر فرمان وای چې خپل چې کم زمنګ اونر دی هغه زمنګ خیال ساتي زمنګ یوازې نه زما بلکې زمنګ سره چې دا سمره مستاپ ته هغه کې سکو سره پوره فارغ کړی نه دی د خپل جیب نه موږ ته پیسې راکې د اوسه پوره خو حکومت اوس یو نوې ایس او پی جاری کړی دی او دوی و چې موږ په غیمه نه پوره پوره خپل چې سمره موږ نه کیږي خیال ساتو موږ ته چې کم خلک راځي موږ دا غوي هم خیال ساتو او وي ته موږ ماسکونه سینټایزر پرووایډ کړی دی او دا ایس او پی مکمل موږ خیال ساتو لګیایو خو حکومت یو پیرا بیا وای چې یاره کو پرس کا دا خیال نه ساتل کیږي نو موږ به دا شادي حلونه بندو فرمان ته به سوې چې دا شادي حال یو ځل بیا بند شي خدای مکا نو تاسو به سکه د دینه علاوه تاسو بل څه روزګار څه ذریعہ شته یاره سر چې زموږ وسه ذریعہ نشته زموږ ټولو مرهم دا فیلډ دی کدا بند شو موږ په کور نه استیم نور خو موږ سکار نشته هم دلته بخپل غریب بخپل غریب ته رو بس نور به موږ سکو په کور باندې څه کدا بیا بند شو نو به زمونږ هم بس غریبي د سبق وسه بنه کوم عمران خان دا موږ اپیل کوو چې موږ له سنه ستاونو کې یا سه پیکیجو کې یا نور څه کې بس زدا ډیر مننه فرمان د فرمان یو بل رور را سره موجود دی دلته کې دا غوی سره به خبرې کوو چې غوی را تخپل ذهن وي زړګیه د سمره وخت نه دلته لګیا کار کوي السلام علیکم جی شپک کالو شول زما جی دلته زه کار کوم درته لګوه شپک کاله کې دلته کې کوم دا لاک ډاون تیر شو دمنه تک سمو دا شادي حالونه ټول بند وو نو څنګه د خپل جون تیر او د دینه علاوه تاسو خپل بل څه کار روزګار وکول یاره جی بل څه کار خونو هم دا د شادي حال کارو دا مرا باندې چې کم مشران دي را باندې بند کو نو نور بس وکو یو مشرم د پوس نه کړ بس سره پوي چې بند کا نور خو سنشته مزه خو سره پوي چې رب سیل کو بند کو بس دیش د کړي نور خو غیله سن ورزي نه امداد چل ورزي نه سن ورس نه سن ورس بس غا احساس پروگرام دی چا واغ شو چا وانه غش بس خبره ختمه
تو هو ډېر خپل ځوان تا هو یوازې نه صرف ویټری بلکې زما په خیال تاسو ته به بار هم د کارونو سموخې ملو شوې اپلای بده کړي تعلیم تر ته ښکارې نو څنګه د اوسه پورې تا ته سره لګي سه اپلای دې کړي د سر ریسپانس راغلي اپلای می اپلای هم کړي خو واپس لیټر میټر خو دې خو خبره نه راغلي موږ نه خخه تعلیم یافته شاغې ډېر اپلای نه کړي غي لس موکې نه ملاوي نو زمو خلا میټرک میټرک دې موږ له بس ملو شي د یو ځوان په توګه د خپل ذاتی رائے راتوي حکومت ته سره رائے ورکول غواړي چې ستاسو د ځوانانو لپاره غوي داسې سو کی نو بس موږ له دې وګوري چې موږ سره سره جوړیږي هغه دی راکی موږ سره سره جوړیږي دا د حکومت لزوي مې چې موږ سره سره جوړیږي موږ سره لاک ډاون جوړیږي کنه موږ به خیر وړو موږ بس کو ټیک ته داو د دې سه د ویټران نه پويږي دا دونه صدر دی غټ غټ خلک شولې دی نه پويږي چې د خلکو سره سره جوړیږي صرف خبرې د ګړي ساري او خبرې ما خام بل خبرې لګي بس خپل خبرې کوي نور څه سو نشته دی مغ نشته دا خلک بس خوریس کی جی سپت شاه صاحب ډیر مننه تاسو د ټایم را کول دا و د دې ځای د ویټرانو خیالات چې کوم داوی په ذهن کې کوم خبرې وي کوم تاثیرات او موږ تاسو ته نه پنه غوړ وړاندې کړل د هغوی نه موږ د ایس او پیز باره کې تاسو نو کړل د هغوی نه موږ دا تاسو نو هم وکړل چې تاسو پرس کدل ته کې دا شادي حالونه بند وي نو تاسو بیا د غینې لاوس نور څه کار روزګار کوي کنه هغه تاسو ورته اوس موږ د یو د سه کسره وخت دی د دوی ورته فون کړو چې راشه داوی په کور کې وعده دی د بلچا یا د رور به یا به د ورار یا به د هر چا چې وي هغوی وایي چې موږ واده په کرونا د وجې نه لیټ شو او اوس دوباره هغوی ډیټ ورته ملو شوی دی نو هغه سره به هم خبرې کوو موږ سره اوسئ جی کتونکو د ویټرانو خبره تاسو ورې د حکومت نه چې دا وی سه وختنې وي هغه ټول تاسو ورې دی د ټایم کې را سره هغه ځوان موجود دی د نبی جان نومې دی د یو زلمی رور دی د کم زلمی د پاره چې دی رور کم بوکینګ کړو په کرونا کې نو دا ټول خبره موږ دا غنه تاسو کو نبی جان په خپل پروګرام کې تخر کلی وي السلام علیکم ډیر شکریا چې تاسو راغی او زمون خو پزله باندې یو غټه گیله و مونږ ویل چې دا چاته وکړو سده حال نه مسلې دي سه اوس دې مونږ ته دا مسلې جوړې کړې دي د ایسو پیس د وجه پهله مونږ بوکینګ کړو په کرونا کې هغه کینسل شو د ایسو پیس د وجه کینسل شو د کرونا د وجه چې مطلب کرونا راغنو ټول حالونه بند شو هغه کې خو چا گیله کولې نه شو ځکه چې ټول ملک کې وکنه بل ټول دنیا کې نو دا غي د وجه مونږ سه گیله نه کبس چې سودا مونږ روړې و واده د پاره اغه کې صدرنګ سودا و چې موږ واپس کولې نشو ولې چې موږ ویلو ضرب کولو شي اغه بیا د شپږ و میاشتې واغستې مطلب نو دا غي د وجه سودا په کې دارنګ و چې هغه کور کې خراب شو نو بس هغه موږ کینسل کو هغه خلاړو بس ختم شو بیا چې کولو شو او کورونه نن سبا دونه چرته چې سړې پکې 1200 کسانو فنکشنو کې کنه نو زموږ 1500 ملمانو اخو کور کې کې دین شو بل کور علام ویل کنه چې را موږ نه کو د حال ارمانی د چا چې موږ حال کې کولا څه خبره و نو هغه مونږ کینسل کو اوس چې مونږ دی خو اته روړو خپل فنکشن اوس هفته نیمه پس زمونږ چې کوم فنکشن دی نو اوس مونږ د 1500 میلمانو زمونږ چې مونږ کومه وینا کړې ده مطلب 1200 کنه هغه اوس مونږ ته پهله مونږ کارډونه تقسیم کړي وو سودا مو دا ارسم روړې ده 1500 کسانو ما ته منیجر صاحب کال وکړو چې راشي ایسو پیس بیا راغلی دي کنه حکومت د طرفه میلمانه به 300 کوي درې سوه مونږ څنګه کو مونږ خو پښتانه خلک یو د مړي ژوندي خلک دي مشرانو مړې ژوندی کړی دی مونږ مړې ژوندی کوو منډه تړله وو پښتانه خو همدا کار دی چې مړې ژوندی به کې اوس دی وایي چې 1200 که مونږ 1200 میلمانه نه دی اوس وایي چې 300 که میلمانه مونږ 300 ته څنګه راولو چې مونږ د 1200 کسانو کارډونه تقسیم کړي دي اوس واپس مونږ زه چا پسې څنګه کور ته ورشم زه د ټولو خلکو ودونو لتلیم هغې ته اوس زه څنګه وایم چې یاره ته ماله کارډ واپس راکا مونږ میلمانه 300 کوو بیا به هغه ما ته سوی چې یاره دې 300 کې مام واچو زه فضول قسم چې ته ما 300 میلمانه نو باسې نو ډیره بده خبره ده چې مونږ چا پسې کور ته وځو حکومت ته زموږ ډیره غټه ګیله ده ستاسو زه ډیره شکریا ادا کوم چې تاسو مونږ له راغی منیجر صاحب شکریا ادا کوم چې مونږ ته کال وکړو چې یاره مونږ په دې ټینشن کې د کور سامانونه پاتې دي ډیر زیات سامانونه پاتې دي او بل دا چې اوس دی وایي چې میلمانه 300 کوس پکې دا بل لانجه راغه مونږ نه خپل ټول سامانونه هیر کړي دي چې څوک مونږ دام ارمانو ٹھیک دا نبی جان دارا تلگ ہم وائے
حکومت خدا ایسوپیز نوی جاری کړی دی چې را تاسو 300 خلک برا غواړي ملمانه برا غواړي او دلته سنټایزر او هر څه اخو دلته ملويږي نو نبی جان د خوینه دا یو خبره هم وروته لای چې هغه ماته ویل عبد ریکارد چې زمونږ د خار کورونه چې کوم دی هغه واړی دی نو د دې په وجه باندې موږ شادي حالونو ته راغلی اوس په شادي حالونو کې راغله دا ایسوپیز دا مسله نو یو پیره خو چې کوم توان ماته ملو شوی دی هغه ماته ملو شوی دی اوس د نور توان بسنګ کیږي دا بسنګ دا واده به سر ترسي در نبی جان ته پوس کو نبی جان اوس پسکی نو اوس پسکو بس شرم دی او پښتانه خو په شرم مړ دي تاسو ته خپته دا ټولو خلکو ته پته ده نو اوس زه درې سوه میلمانه نشم کولی او بل راته منیجر صاحب دا خبره وکړه چې دوه ګنټې به فنکشن وي دوو ګنټو کې به ماله مردان نه کس راځي دلته به زاغه کې نوم دمه به خوري اوبه بس کی بیا هغې نه پس زه د سړو روټۍ ختمه کړم د زنانو روټۍ ختمه کړم دوو ګنټو کې هغه وویل چې مونږ به دس بجې مطلب که اټ بجې فنکشن چالو شو دس بجې درته لیټونه اف کوم زه به په میلمنو څه کوم زه چې چا له پیله کرونا نه مخکې ودونه چې مونږ ته چا وینا کړې وه هغوی له مونږ تللي وو هغوی خو مونږ ته لیټونه نه و بند کړي اوس زما پکې سپیشل سپیشل میلمانه دي استادان به پکې راځي هغوی ته زه لیټونه بند کړم په تیاره کې به زه هغوی له روټۍ چارته ورکوم بار سرک ته وباسم میدان نشته سرک نشته کور کورونو کې ځای نشته چلته ممکن نو نو اوس دا ماته د حکومت ووایي ایسو پیس چچای شکړي د هغې دې ماته ووایي چې زه د خپل میلمنو سره سوکم بارہ سو میلمانه زه چرته کینم نبی جان دره ته لګوم وایه چې حکومت خو وایي چې ایسو پیس خیال نه ساتي نو موږ به شادي هارونه بندو کې دي اندیشه ده نو چې څنګه ته داسې به نور خلک هم چې هغوی به هم دغه شانتې په زړه باندې دا ارمان لري چې زما دوه سوه یا سوري بارہ سوه تیرہ سوه خلک دې زما راشي نو چې داسې تاسو د ایسو پیس خیال نه ساتي نو دا خو به خامخا لګي دوی چې ماته څنګه کالو کو د ماسکونو خبرې وکړه موږ ماسکونه روړي دي ماسکونه مونږ سره شته دی بارہ سوه میلمانه دي لا پندرہ سوه دي مونږ ماسکونه سل دوه سوه زیات روړي دي خیر دی تاسو وګورئ په هر یو دا یوازې مونږ به نه کوو زما چې څونه خیال دی وروسته کمی فنکشنې تیرې شوې اوس د سو پیس د وجه ټولو زما په خیال چې ماسک ورکړي دي منیجر صاحب مونږ ته وویل چې تاسو به خپل ماسک کاری او شی روړئ چې سم وایي مونږ نه کیږي به در سره مونږ وکړو تاسو به مونږ سره تعاون کوئ صحیح ده دا خو به مونږ وکړو ماسکونه به روړو خو چې دا د ټیم کومه مسله ده د ټیم سره مونږ څه وکړو دو ګنټو کې مونږه بارہ سوه میلمانه څنګه کدی چا چې دا ایسو پیس کړی دی دوه ګنټې فنکشن یې کړی دی کدی د خپلې لور یا د خور فنکشن دو ګنټو کې ختمولی شي دی مونږ ته وایي مونږ به بیا دو ګنټو کې څنګه چې هغوی ختموي دو ګنټو کې هغسې به مونږ هم وکړو کوم افسران چې وایي که هغوی دو ګنټو کې فنکشن ختمولی شي مونږ به هم ختم کړو ریته نبی جانه ډیره مننه ساسو د ټایم را کولو کتونکو تاسو ته مونږه اوخول د مختلفو شادي حالو خلکو سره مونږه خبرو کړه شادي حال د مالکانو سره خبرو کړه د منیجرانو سره موکړه د ویټرانو سره موکړه دا وی ټول خیالات مونږ تاسو ته در وړاندې کړل نه خپنیغه زوبه د عام خلکو نه به تاسو نه کو چې کو دا شادي حالونه بند شي آیا د سره به دا کرونا ختم شي کتونکو د ټولو خبرې تاسو ورته مختلف شادیانو د ټایم کې را سره موجود دي د صوبایي ترجمان د تاجر انصاف هغوی سره خبرې کوو زید الله اخونزاده زید الله صاحب سره هغوی نه به تپوس کوو چې دا زید الله صاحب په خپل پروګرام کې د ټایم را کولو ډیره مننه ډیر شکریا جی خوشاله اوسئ زید الله شاه صاحب دارا ته لږ هم وایي چې نن سبا دا کم کاروبار د شادی هارونو دا نن سبا په کم سایډ روان دی مطلب کرونا تیره شوله شادی هارونه بند شو خلک ډیر زیات په لړزان باندې او تاسو مونږ ګورو ډیر په حال غړي تاسو ډیر ګرځي په دوکانونو باندې چاپی وخت حکومت سره ډیره مرسته کوي دې حوالے سره تاسو وایي بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مننه زه د مشرق نیوز شکریا ادا کوم او څنګه چې تاسو ویلې تاسو غالباً نن په شادیارونو باندې وګرځېدی هغه حالات تاسو ټول وکتل د دې کرونا اصل کې مونږ د پیل ورځ نه حکومت ته هم دغه خبره کوله او د ضلع چې کوم ذمهوار خلکو د ضلع انتظامیه نو هغې ته مونږ دا همدغه شیش طرف ته مونږ به د هغې توجه کوشش کولو چې ټیک د کرونا خو یو بیماری ده یو وبا ده راغلې ده د دې مخنیوي پکار دی خو مونږ ورسره ورسره حکومت وقت ته دا مطالبه به هم کوله ورسره ورسره به مونږ دا خبره کوله ورته چې د کرونا نه پس چې کم دی بیا ورپسې چې کم معاشي مسایل به جوړیږي خلکو ته نو هغه باندې هم چې کم دی حکومت له نظر پکار دی لکه چې څنګه تاسو وویلې زما اوس لکه زموږ د صوبۍ زموږ د تنظیم د تاجر انصاف لکه مونږ سره د پیښور واړه دوکانداران هم دي
مونږ سره آل شوز میکر دی شوز والا وړی وړی کارخانی دی داغی په پیخور په سطح 50-60 کارخانی دی هغه مونږ سره تاجر انصاف پلیټ فارم نه لګیا وی دی سره سره شادی حالونو والا دی مونږ سره دی سره نن بیان دی مونږ سره نو دا تاجر انصاف یو ډیر غټ پلیټ فارم دی نو زمونږ دی ټولو خبرو باندې چې د نن بیانو سم مسایلو کد وړو دکاندارانو سم مسایلو کد آل شوز میکر والا سم مسایلو عمدہ شان د شادی حالون والا چکم مسائل زم پہ پہلے نہ نظر ہو مونگ تو پتہ ہوا اور مونگ پدی باندھی مطمئن ہو چی بھائی حکومت بد دغا طرف تا ہم نظر ساتھی خواہ بدقسمتی دا اوشوا چی حکومت دغا طرف تا چکم دے ٹک شو دا کرونا چکم آگا نور مسائل اشیار دے نہ خلق تا نقصان رسی جسمانی نقصانات دی خلق تی مڑ شو ڈیر زیات دا یو خبر ہوا خود کرونا معاشی طور باندھے چکم نقصانات دی حکومت دے دا پارا ذہنی طور باندھے تیار نو او گلت ذکر لرو چنمگا آسٹریلیا کیوں سیگو نہ دا چرتا چین دے نہ امریکہ دا پاکستان او خاص کر کے پی کے کو پنجل لسکالا دا دہشت گردے جنگ والے وا دل تک کارخانے اشتانہ دل تک صنعتوں نشتانہ ہر چا زان دا پارا دا حلال رزق گٹلو س ذرائع جوڑے کڑی دی نو آغا ذرائع چتا پاگی باندھے محدود کے یا بندے کے نو داغی نقصانات دا دی شادی آلونو باندستا سنن پروگرام شوی دی پا دی اکلا برتا خاص کری دو دری خبر یو کما چی شادی آلونو والا غالباً تقریباً سو دیر کم ام کریانی وی نو دا دری لکا سلور لکا دا خود داغی کریانی وی بلد شادی آلونو سر چی کم دا ویٹرانو دی ویٹرانو آوالی سر تیو خبرو کم یکینو که دا زیاد تر تعلیمی افتا لکانی دا پارٹ ٹیم جاب کی عمدہ ویٹرے کے لشل روپے پیدا کئی چتر ٹپ میں پوالی پیزش پک سوا دا چکم دے ودونو کی چکم دے خلقو نا اگر روجی پاتی شی اگر سالن پاتی شی دا علکان دا اڑی او پا دغا باندی دا خپل کور گزر بسر کئی شپگ میاشتو نا دغا ناستو پٹول پی خور کی دا سیٹی کی غالباً 50-60 حالو نا بھئی شادی حالو نا بھئی دی سر ریلیٹڈ کم از کم نی پزرگو باندی دسی خلق دی چیاغی دا روزمرہ بنیاد باندی روزگار کولو نو حکومت آیا دا بیخی دا دی تا پوسو نکڑے شو کنا مونگا ہم دا گیل من دیو دا افٹر شاکس دی دا دا کرونا دا معاشی دا را روان دی دا دوم رزر کرونا با ختم شی کرونا با چه اختی دی اللہ پاک دی زر ختم کی چلون بیزو میاشتو بنور خبر بی خدا چی کم خلکو معاشی جھٹکاو خوڑالا دی دکاندارانو دی روزگار والا خلکو دا با جاری وی زما پا خیال با کال یو نیم پوری خدا دی ازالا دا روزگار والا خلق نشی کولی نو پکار دادا چې حکومت دا ټیم د دویم لہر خبره کوي نو حکومت دا پکار دادا ټیم چې بھائی تاسو د خلکو د معاشی مسائلو باندې میو نظر واچوي دی له سر ریلیف ورکی دی دکاندارانو لا سو سوچو کئی س طریقہ دی لرو باسی چې دی ته پکورنو کې دوباره خدا نہ خواسته کینه دیسر جرائم جوړی گی دا نوجوانان چې دغه لکه اوس دی شادی حال کې چې کم نوجوان دی دا چې کم دی دا یو حلال رزق ګټلو د ځان له ذریعہ جوړ کړی دا چې ته حال نه واړه دا خطه مکه قسمه قسم منشیات راوتی دی ڈکیتیانو طرف تا لار نشی سد نور غلطو خلقو لاس طرف تا لار نشی سنا سورسز خو دی زان لا پیدا کی کنا شدی کور تا زان لا شل روپو سا بندو بسو کی نو بالکل دا مطالبه کوم د تاجر انصاف د طرفا د پیخور ټول روزګاری خلقو د طرفا د هر سفید پوش د طرفا چې کتین حکومت دی پدی ګورې ډیر زیاد خورو کی چې د دې خلقو لریلیف نه بغیر حکومت کے دسی سخت اقدامات اچت کو خدا نہ خواستہ یوزل دی بیا بازارونو بندولو تلاڑ خدا نہ خواستہ دی بیا یوزل د ایس او پی پنم باندھی لکھوں روپے غریب دکانداران جرم طرف تلاڑ نو بیا بدا حالات ذمہ دی پخپلوی او بیا دا حالات دی نشی کنٹرول کولے خدا صاحب دا ہوٹک شو دا شادی حال خبریں اوشولے دا ایس او پیس خبریں اوشولے ذاتی طور کا مانے تاسو سوائے چکم دا عام خلق دی ہوئی ہم منگا وہ قتل زیادہ تر خلق دا ایس او پیس خیال نہ ساتی ہر یو چیز خمنگ پا حکومت مانے ورا چھو اگر ٹک دا اگر خبا دا پکار دا چھے دا دیسی زنو خیالو ساتی تاسو دا دے عام خلق کو دا پارا صدا سے میسیج ورکوئے سو کی دا سے چھے دا عام خلق ہم منشی یوازے دا حکومت ذمہ دانا دا دا زما استا او دا دے عام خلق ہم ذمہ دا مون خو جی چی سو پورے زمگ دا تنظیم تعلق دے بحیثیت یو شہری یو ذمہ دار شہری نو مونگا دے کرونا کی بالکل پا ہر پلیٹ فارم خلق لے آواز ور کڑے دے
دکاندارانو پوی کړی دی خو زدا حکومت وختم یو مطالبه کوم تما ته په دې کرونا دوران کې پټول پیښور سیټی کې پېښور کې تما ته یو منیسټر وخایا یو ایم پی ای وخایا یو ایم این ای وخایا چې دې دې کرونا دوران کې راوتی وي یا داسې مهم چلولې وي ګوره لکه مثال طور باندې یو بازار دی اوس زه به مسلمینه بازار حواله درکم یو ګڼ غوندې کې تنگ بازار دی اوس په دې بازار کې چې کم دکانداران ناست دي نو دې دکاندارانو خو د ایس او پی په ذات خود پابندي کوله ولې خو لکه روپۍ شاته جرم کېدو خو دا چې کم خلک ګرځېدل په دې بازار کې نو د دې خلکو ذمواري زه څنګه په دکاندار ورواچوم د خلکو ذمواري خو زه په یو دکاندار نشم اچولی ښه مثال طور باندې جمعتونه وو دا مساجد وو مساجد علماء کرام ښه برای راست د ممبر نه خلکو ته وایي چې بھئی د حکومت د احکاماتو پابندي وکړي مه راځئ مساجدو ته د ایس او پی پابندي وکړي دا جومات ته چې کم مقتدیان تلو د دې ذمواري زه په یو عالم د جومات په امام باندې اچولی شم حکومت د ذمه دار خلکو تعین نشي کولی بازار کې یو سړی روان دی ګرځي د دې ذموار دکاندار نه دی په جومات کې یو مقتدی ولاړ دی موز لځي جومات ته د دې ذموار چې کم دی عالم نه دی دی دا حرکتونه کول دا په کار د دې منسترانو کارو د دې ایم پی ای غانو کارو په دې ټول کې پی کې کې دا ټیم کې د پی ټی ای سره خبر پور نوجوانان وو د دې ډیسټریک او د ټاون ناظمانو دې سره چې کم دی ور سره لاندې د نیبروډو کونسلران دې سره موجود وو یوت والا دې سره موجود وو دې په کرونا کې دې استعمال کړ دې روخ کړ اوس د ټایګر فورس په نوم هغه نوجوان تر وباسي نرخونو لاغه تر وباسي او دا دومره اهم یو وبا راغلی و یو مشکل راغلی او په روزګاری خلکو باندې زه وایم غالبا د پاکستان په تاریخ کې دنیا په تاریخ کې خو به داسې واقعات تیر شوي وي د پاکستان په تاریخ کې داسې سخت ترین وخت په کلم په خلکو نه دی راغلی او دی په دې سخت وخت کې دا منتخب کسان ټول زما په خیال عوامو سره دی نه ولاړ او دی فیل دی حضرت صاحب دا خبرې خو ټیک ته روانې دي دا به روانې وي هم داسې کله به حکومت نه څه نه څه مسلې راځي کله به زموږ د عوام نه لږ راته د نن دا پروګرام چې کوم دی دا زموږ سپیشل په شادي حالو باندې دی که موږ خپله موضوع د شادي حال ته تر وړو زه به تاسو نو پر بیا دا تپوس کوم چې مخکې زمانه کې به دا ودونه په کورونو کې کېدل خو پرس که دا چې کوم دا وبا ده او د دې وبا په نوم باندې یا د ایس او پیز په نوم باندې عمران خان صاحب یو بیان هم راغلی دی چې موږ دوباره کېدی شي کو پرس کې ایس او پیز خیال څوک نه ساتي نو موږ به دا بندو نو څه به وایي چې کو پرس که دا شادیانونه بند شي او دا ودونه په کورونو کې شي واپس نو څه به وایي لږ ورکوټي سطح باندې به شي ګوره که د خو بد طرف ته موږ تلل غواړو که نه نو زموږ په معاشره کې ډېر سیزونه داسې دي چې هغه ښه نه دي خو که په دې بنیاد باندې حکومت فیصلې کوي چې یار دا شادیالونه ښه خبره نه ده او دا نه دی په کار دسې نو دا خو یو بل ټاپک شو خو چې څو پورې ته خپل حکومت د طرفه یا سټیټ د طرفه د روزګار والا مواقعو ته ګورې نو خلکو خپلې مدد په تیت باندې د روزګار ځان لیو سلسله شروع کړې ده حکومت قصدن داسې ایس او پی ورکوي ګوره زه ته ورته وایم حکومت بالکل نه دی سنجیده د کرونا مرونا سره دوی نه دي سنجیده موږ سنجیدي او دوی نه دي سنجیده حکومت دا ټیم کې داسې ایس او پی جوړی چې هغه پې خزانه ډکه کی لکھو روپے جرمانی لګی په خلکو باندې او د دې په هغه جرمانو باندې نظر دی چې خلکو نه پیسې موږ څنګه راغونډي کوو حالانکه د یو ذمہ دار ریاست او د ذمہ دار انتظامیه په داسې وخت داسې سخت وخت کې ترجیح دا پکاري چې دا خزانه عوام دپاره خالی کی دا ټیم کې دی هم خزانه ډکه کړې ده زه به یو مثال تاسو له درکم نن مې مشرق اخبار کې تاسو نننې غالبا مشرق اخبار دی هغې کې ما یو بیان وکتو چې یو نیجی ایرلاین د ایس او پی خلاف ورزی کړې وه هغې 1,00,000 روپۍ جرم کو او زه تاو ته وایم په پیښور کې د کرونا دوران کې واړه واړه دکانداران یقینو کې 50,000 60,000 دا شادی حالونو والا 5,00,000 روپۍ جرمانه شوي دي نو حکومت سنجیده نه دی د دې ایس او پی د سی وی چې قصدن پاغي خلک عمل د درآمد کول سو پورې ماسک پورې خبره سینیټایزر پورې خبره ده دا خو اسانه خبره خلک په دې پابندي کوي خو دا بعضی خبرې داسې وي چې پاغي خلک عمل درآمد کولې نشي او حکومت غواړي داسې دې عمل درآمد ونه کړي او موږ دې نه 1,00,000 روپۍ جرمانی وصولي کړو حضرت صاحب دا راته لږ هم وایي په ذاتي توګه باندې تاسو حکومت ته څه رایه ورکوئ چې زموږ عوام ته هم پیدا ورسي او حکومت هم هغه کار زر تر زره وکړي شي دا رایه ورکوم چې پیله خو د حکومت د خلکو لري لیف ورکی
دا سومره ټیکسیز حکومت باقاعده وصولې دی کرونا ته نه دی کتلی دا شپږ میاشتې دوکانداران په کور کې ناستو روزګاري خلک په کور کې ناستو دا غي نه باوجود چې سومره د ټاون 1 سره ریلیټډ سومره ټیکسونه دی یا نور سومره ټیکسونه حکومت برابر لګیا دی خپل کمی لګیا دی کوي دا ټیکسونه دی پرې دی خلکو له دې سره خلکو ته دې څه خو دې خلک ځان ته دی راجوخ کی کنه هغه نه پس چې کم دی دا منسٹران دی روزی دی خلکو له دې ورشي دې سره دی کینی هر علاقې ته دی ورشي خپل کم از کم په خپلو حلقو کې دی ورشي دې خلکو سره دی کینی مونږ برې راز د کرونا د پاره چې کم مونږ پہله پہله هر کې ملګی یو اوس هم مونږ لګیا یو چې بای تاسو د حکومتي احکاماتو پابندي کوي مونږ لګیا یو اوس هم په سوشل میډیا وې که په پرنټ میډیا وې که الکترانیک میډیا وې مونږ په هر پلیټفارم باندې لګیا یو چې خلک په دې پابندي وکړي خو دا حکومتي کسه کار لم پکار دی حکومتي چې کم نمائندگان دي هغې له دې پکار دی چې دې معمول لاړ شي په دغه حوالے سره ډیره مننه د زید الله شاه صاحب دا صوبائی ترجمان تاجر انصاب اخونزاده زید الله شاه صاحب داوی رائے داوی خبرې تاسو ټولې مونږ تاسو دوران نه نیغ پنیغه کتونکو تاسو هم په پروګرام کې او قتل مونږه مختلف شادي حالو ته تاسو بوتلې دا هغه ځای خلکو سره مونږه خبرې وکړه داوی حل تپوسنم داوی نو کړل کتونکو دا ودونه پرس کا مونږه په کورونو کې کوو نو دا شادي حالونو ودونه کول یو طرف ته کو خواهش ته نو بل طرف ته کو ضرورت ته نو بل طرف ته د پیسو ضایع هم ده کو دغه ودونه مونږ په وړه سطح باندې په خپل کورونو کې پوره کو تر سره کو نو زما په خیال چې دې کې بس غټه خبره نه وي مونږ له هم پکار دي چې د حکومت سره مرسته وکړو دا یو بیماری ده الله به یو ټایم راولي ان شاء الله دا به ختم شي مونږ به بیا دوباره دا شهادي حلونه دا روزګارونه به آباد شي مونږ له هم پکار دي چې څومره پورې زمونږ نه کیږي چې مونږ په خپل سطح باندې هم د دې سپیس خیال وساتو او دې بیماری ختمېدو پورې انتظار وکړو نو ان شاء الله ډېر ژر به دا بیماری ختم شي کتونکو تاسو کتل زمونږ نننی پروګرام د پیښور غږ کو تاسو په علاقه کې یا یونین کونسل کې داسې سمسله وي تاسو په دې باندې پروګرام کول غواړئ نو زمونږ سره د مشرق ټي وي فیډبیک باندې تاسو سره رابطه کولی شئ د مشرق ټي وي فیسبوک په پاڼه باندې تاسو مونږ سره رابطه کولی شئ په کمنټس باندې میسج باندې مونږ سره خپل رائے شیر کولی شئ اجازه درنه غواړو د الله په امان.